دری ورځې وخت لري هر هغه څوک چې په خوانی بیرغ په کور یا په دکان د خوست والی لخوا د ملي بیرغ کارکوونکو ته ګواښ او د افغانانو غبرګونونه آیا دا د عمارت رسمي دریز دی که د والي شخصي نظر جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په خوست ولایت کې د طالبانو والی محمد نبی عمری د دې ولایت اوسیدونکو ته ویلي درې ورځې وخت لري چې له خپل کور، دوکان او موټرو نه ملي بیرغ ایسته کړئ. هغه زیاته کړې له درې ورځو وروسته هیچ چا ته دا اجازه نه ورکوي چې ملي بیرغ وساتي، خو تر دې وړاندې د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي و تر څو چې لویه جرګه جوړه نه شي او د ملي بیرغ په اړه پرېکړه ونه شي دوی هیڅوک د بیرغ په کارولو سره نه نیسي. د خوست والي دا خبرې د افغانانو له سختو غبرګونونو سره مخ شوي او هغه یې پردي پال بللی دي. نجیب ننګیال لیکلي دا ارمان نصیر الله بابر، جنرال ضیاءالحق، جنرال اختر عبدالرحمن او حمیدګل ګور ته یوړو ته به یې هم یوسي، ستا بادارانو دا بیرغ محونه کړی شو ته خو یې اجوره خور یې. رحمت الله اندړ بیا لیکلي دغه د طالب لومړیتوب دی چې ملي بیرغ باید نه وي، ملي بیرغ د دوی ایمانونه ورلړزوي، دا د خوست والي د یادي طالب نه دی چې خبره یې بابیزه وګڼل شي. طالبه که دغه ستا لومړیتوبونه و نو وطن به بیا د جګړې د لمبو خورا کړي. علمګیر سحر لیکلي کوم څوک نشته چې د خوست ښاغلی والي پوه کړي هر هیواد یو ملي بیرغ لري چې د هغه هیواد د هر وګړي د سترګو تور وي او ګوندونه، تنظیمونه، تحریکونه او حتی ټولنې بیا کولی شي خپل بیرغونه ولري، خو ټول د ملي بیرغ په احترام مکلف دي. دا ښکلی ملي بیرغ د تیر حکومت بیرغ نه دی، تیر حکومت د یو ګوند حکومت نه و چې بیرغ دې ولري. کوم جهادي تنظیمونه چې په هغه حکومت کې لاسبری او شریک و هغوی هم خپل تنظیمي بیرغونه لرل، دا ملي بیرغ دی. ملي نظیم سمون بیا لیکلي هغه څه چې د ملت ترمنځ د یووالي سبب کیږي هغه باید بلا منازعه پرېښودل شي او درناوی ورته وشي. درې رنګه بیرغ زموږ د نیکونو میراث او د خپلواکۍ فلسفه پکې نغښتې ده. تر څو چې په نوي اساسي قانون کې د بیرغ او سرود موضوع روښانه نشي هیڅ شخص نشي کولی چې په دې اړه په خپل سر حکمونه جاري کړي. داود جنبش بیا لیکلي د ملي بیرغ خلاف دا ځل له خوست نه غږ راپورته شوی، هیر مونه شي چې د توپک پر زور د ولس زور بر دی، هیڅ بله جنډه به هیڅ معنا د ملي بیرغ تاریخي، ملي او ویاړمن ځای نیولی نه شي. رنګلیال لیکلي طالبان نظام او بیرغ یې د دې ټولنې عیني واقعیت دی، نه یې ردولی شو او نه ترې صرف نظر کولی شو. دوی ته سپین بیرغ او موږ ته ملي بیرغ منلی دی. زموږ هیجانات او احساسات له درې رنګه بیرغ سره تړل شوي او د دوی له سپین رنګه بیرغ سره دي. له سپین بیرغه نه تیریږي او موږ له ملي بیرغه نه. دواړه بیرغونه پلویان لري. د دې لپاره چې دواړه بیرغونه په هیواد غوړېدلی وي پکار ده چې رغونکی مزاج ولرو. معنا دا چې که ملي بیرغ په موټر کې لګوي تر څنګ سپین بیرغ هم ولګوي، په دې کار سره هم د طالبانو حساسیت کمولی شي او هم خپل بیرغ له ځان سره ګرځولی شي. لاندې کس د رغوونکي مزاج غوره انځور وړاندې کړی دی. ولسي مشروعیت له همدې ځایه پیلیږي.